زه دی پختون یم ته زما د خوینه ډیر څه ایستل غواړې خو د ستر شان ته بې شرمه ته ته به غول وخورې چې ووایې پختون ته زه د پختونخوا خلاف نه یم ته چې د پختون ته بده خبره وکړې پنجابي دې به وکړې غول به وخورې ته به ډېر سپی انسان ماری پیشې خلکو ته به ډېر نجس ماری پیشې یاد که کنه پختون ته وایه زه خو د پختون خلاف نه یم د پختونخوا د حیواناتو حیواناتو هم زه ملاتړ کوم انسانان خو څه کوي ته د پختون خلاف نه خو ته د انسانیت خلاف یې چش انسانیت خلاف یم ما څوک وژلي مې دي څوک مې قتل کړي دي آیا افغانان دې راغلي پنجابیان یې قتل کړي آیا منظور پختون جیک شوی دی پنجابیان یې وژلي چې زه د انسانانو قاتل یم یا د دښمن یم اسلام دښمنان خو دوی دي بشریت دښمنان خو دوی دي چې پښتانه خرڅ کړل امریکا باندې اسلام دښمنان خو دوی دي چې په څلوېښت کاله پښتانه وژني څلوېښت کاله لر او بر پښتانه جنګوي ما ته وایي دا خبرې ما څوک وژلي ته ما ته وایي چې ته د انسان دښمن یې منظور څوک وژلی دی وژلی یې منظور ته وژلی یې تا پاکستان فوج یې وژلی پنجابۍ وژلی ولې دا خبرې کوې خو ګل خان یې که نه غلام یې ډرن یې ډرنه ګل خان بلا دې درو ګرځي ته ډرن یې ټپوس یې ګل خان دا نور نفرت مخوره وه نفرت مخوره وه پوه شوې او شیطانتوب دا لاره پرېږده وه صحیح مسلمان د ځان نه جوړ کړه دا په ګیره باندې ته اوس خلک دوکه کوي چې یاره مسلمان ځان نه جوړ کړم یفی تا توریس پوج ته زنده باد وایم سمیع الحق ته زنده باد وایم بیا صحیح مسلمان یم ښه دا عمر افغان دلته راغلی دی بس د عمر افغان د خبرې لږ واوره ده سره چې تا نن کوم کار کړی دی تا چې خو نن کومه دوکه کړې تا چې تله کومه دوکه ورکړې ده زه غواړم چې دا ملګري د عمر افغان د خبرې واوري چې د پښتون دښمني کوي د پښتون دښمن جوړ شوی د پاکستان ایسای ملاتړ کوي د هر نگان نه دې زه په ګونډو کوم وروره هر پښتون به دې په ګونډو کوي ته پښتون قوم ته وفادار شه او بیا دې تا پیژ نه ما په پنجاب باندې ډزې کړې دي تا هم وکړلې خو ته ډرن پښتون یې ډرن یې تا ونه کړل پښتونه تا ونه ویلې چې باجو باجو دهشتګر ولې منکرېږې اله نه دي ما ته دې مسنجر کې هم وویلې ما ته دې ویلې خو ته لعنتي ته ډرن یې تا وکړل پوسټونه که درځم پسې تا ما ته ویلې چې که درځم کاپیر و هندو اولاد و تا ما ته ونه ویلې ولې من کرېږې ما ته دې مسنجر کې ټلیفون ونه کړو تا ونه ویلې چې جنا کاپیر دی مونږ وایي ډرن یو مونږ زه وایي ډرن یم زه ګیر یم تا سره بل مسنجر شته دی داسې موبایل سه شکل ته غینه دغه میسج دی خلکو ته لږ واورې کال دی راته وکړه واوره کال دی وکړو کال ټلیفون دی وکړلو ما ته مسنجر باندې نو ته دومره لوی منافق انسان یې که چې تا اوس ما ته چې په مسنجر منافق خو ته پخپله منافق یې چې سمیع الحق ته دې زنده باد وویلې ولما له کب دې ورکړو هغه پټګی وشرمولو دیب نیو شرمولو پک ته یې که زه یم هر سړی چې تا ته زنده باد وایي هغه به د ایسای نوکر وي د تا غوندې به د ایسای مشهور وي پوه شوې اصلي افغان لر او بر افغانان ته و ته یې وپېژندلې تا پولیسي ولیدله هغه خلک به تا ته زنده باد وایي چې تا د تا غوندې بې ضمیره وي تا غوندې ولاکه درته ووایي زه نالت په هغه پښتون وایم چې تا ملاتړ کوي پښتون نه دی پښتنو دښمن دی ستا مسنجر زه راوباسم اوس تا ته ما ټل زه صحیح ده ته خپل ما کړی دی ما پنجابۍ ډزول تو زما نه پنجابۍ ګټې هو بالکل ته زه تا نه هر مسلمان ګټم صرف پنجابۍ نه زما موبایل سره د پنجابۍ د پنځه مسلمان نو چې ته مسلمان ګټې مسلمان خو ما نه دی وشلی که نه مسلمان خو پنجابۍ وژني ور ورشه که نه مسلمان وګټه که نه مسلمان ستا دغه مسلمان مسلمان ور مسلمان خو یې وژل که نه وروره مسلمان یې وژل دېرش لکه یې بنګالیان وژل څلوېښت لکه افغانستان کې مسلمان وژل وزیرستان کې دا خلک مسلمان نه درته ښکاري د بلوچ مسلمان نه درته ښکاري مسلمان ته ورشه که نه مسلمان چېرته ژغورې ته خو د اسلام دښمن یې ته په دې ډرامو ځان مه مشوروه زه صحیح ده ته چې کوم دې ستا مثال دغه په بر کښې دغوږ ونیسه نه نه صحیح تخته ما تخته ما تخته ما بیا دې پاره لایق ونه کړې جنډې روانه اخلې دا درنه سوال درته کوم
دلارو بر پختانو پس از توپ درته وزر درته دا لمن درته نیسم جنډي ملاتړ دې نه منم کدی پختون قوم ملاتړ کوي د اسلام ملاتړ کوي لاړ شه د اسلام د دې چې اسلام رنگوي د نظامی کوپری ده پنجاب پوج وړاندې ودرېګا حق بیان کا اسلام نه دفاع وکا لال مسجد کې قران سوځولې ده وزیرستان کې کورونه تبا کړی افغانستان خلکو کورونه تبا کړل د بنگالیانو خطو سره زناوی وکړلې تبا بربادې کړل اندسې بلوچ قومونو ته بیزتی ورسوله وی وژل د تل لاړ شه اسلام دی په دې شکل باندې وکا پنجاب پوج ته پنجاب پوج په وړاندې مبارزه وکا دا دې نه منا مسلمان یم جنډا را واخلم دلته واچو مراخله ما جنډا ډیر بشرم انسان زه چې بشرم هم خود بشرم خود دلته تی کنه چلته اسلام نوم را واچوي دلته تورستان سپورټ کوي دا څه خبره بشرم په دنیا کې بل وی نیم زر کسان دی ګوري ته د بشرم خبرې کوي لګي د خلک بوتانه څه وای د خلکو ته زما بارکین پته د خلکو دستا بارکین پته ده د خلک کار ورته ولګې د پاغه سړی دی نه لچ چې تا ته بزیند آباد وای پاغه سړی دی نه لچ چې تا ملاتړ وکوي هغه تا په مسلمانې باندې دوکا کی تاسو خو تل اسلام نه په غلطه لاره استفاده کړي کته یې کړي ته ایسای دی که پنجابای دی اسلام مو شرمالو دین مو بدنام کو ای دې زبرا دې خدای دې د لمنه درته نیسم د اسلام نومر ځای کې مسو پورت کوي جام اسلام وژنه هم په اسلام تجارت کوي یا مسلمانان وژنه به دا ور مخته کوي اسلام د اسلام نه تاسو ویره منډي جوړ کړه لمنه درته نیسم نور د اسلام باندې اسلام ما بدنام خدای ته وګوره اسلام والله چې پتا باندې يهود دې شرم قسم دې رجوي قسم درته خرم چې ته دې پښتانو د لرو بر پښتانو دښمنه وسبوت درته وایم واوری دي تا خبري واوری دي پښتنو کلمه تیر وام چې لا اله الا الله محمد رسول الله ته دي پښتنو دښمنه دومره ډار دي زما مبارزه جاری وي په دومره ظلم باندې په دومره ظلم باندې ته سترګې پټاوې اے زما سره کوم پښتوني خدای ته به څه جواب ورکې قبر کې قبر کې به ته خدای ته څه جواب ورکې خدای پاک چې درته وایي غوږ ونیسه ظالم په وړاندې ولاړ یم ظالم ته ظالم وایم زه بے شرم زه یم سر گیم دیتا خدای دې ورپسې راشي که زه نه ورپسې راځم خدای دې تندر ور باندې راخطا